ته ګلونه د خندا غورځوه خانده، ته ګلونه د خندا غورځوه خانده، د زړګي په سر زخمونه ماته پرېږده. ته ګلونه د خندا غورځوه خانده، د زړګي په سر زخمونه ماته پرېږده. د رحمان زمانه تېره شوه افګاره، د رحمان زمانه تېره شوه افګاره، اوس رنګین رنګین شعرونه ماته پرېږده. سلامونه درته کوم ډېرو ګرانو ملګرو په خپل پروګرام پښتو ادبي ملاقاتونه کښې ډېر په زړه پورې شاعر ملک خان ساده چې تاسو به کتلی وي هغه موږ سره نن ناست او تاسو ته به خپل د خوند رنګ پروګرام یې ریکارډ کوو او تاسو ټولو مسافرو او ملګرو ته به ډالۍ وي. اول درته په خپل پروګرام شعر کلی وایو. ډېره ډېره مهرباني. بعد له هغې نه که خپل کلام پیش کړي موږ ملګرو ته ملک خان ساده صاحب انشاءالله که خیر و خوشحاله به وي. ښه جي. زه به داسې اول وړې وړې هغه ووایو کیتې ښه جي. ورته یې وایي لکه غوړ سپی چې وړوکی کونګری ونچي او ویې چنډي. واه. لکه غوړ سپی چې وړوکی کونګری ونچي او ویې چنډي، داسې مې د یار غم زړګی ونچي او ویې چنډي. ډېر ښه. لکه غوړ سپی چې وړوکی کونګری ونچي او ویې چنډي، داسې مې د یار غم زړګی ونچي او ویې چنډي. او میان خو خپله غوسه وچښي یار ته هېڅ نه وایي. میان خو خپله غوسه وچښي یار ته هېڅ نه وایي. ادو لکه لیوه چې اړګی ونچي او ویې چنډي. ډېر ښه. بل به دغه والا کیته وایي تا چې به ویره یي چا ماته د کیسه کړې وه. واه. تا چې به ویره یي چا ماته د کیسه کړې وه، په یغې شپې چا ما تاسو خواته شپه کړې وه. ډېر ښه. تا چې به ویره یي چا ماته د کیسه کړې وه، په یغې شپې چا ما تاسو خواته شپه کړې وه، او تا به چا ماته سیخ کته او ما به تا ته کتل. واه. تا به چا ماته سیخ کته او ما به تا ته کتل، په سترګو سترګو چې د ما سره واده کړې وه. ډېر ښه. تا چې به ویره یي چا ماته د کیسه کړې وه. بله یو کیته ده وایي د ستا له مینې خپل زړګي ته بازارګاه جوړوم، تا خوښه نه ده. واه. د ستا له مینې خپل زړګي ته بازارګاه جوړوم، تا خوښه نه ده. ستا له بڼو د زړه تڼاکو تازغاه جوړوم، تا خوښه نه ده. ډېر ښه. تر څو به اخوا دېخوا ګرځم سرګردانه غوندې، تر څو به اخوا دېخوا ګرځم سرګردانه غوندې، مستوګې تا په خوا چې جای جوړوم، تا خوښه نه ده. ډېر ښه. هغه مزه یې ووایو وایي تا تر سر که رومیال شین تړلی ده، واه. لیونی زړه ما ماشپین تړلی ده. ډېر ښه. تا تر سر که رومیال شین تړلی ده، لیونی زړه ما ماشپین تړلی ده. رقیبان لکه مچۍ ورپسې ګرځي، ښکلي خوا سره ګبین تړلی ده. ډېر ښه. او په یارۍ به مه خلق ولې نه خبرېږي، غمات غاړې پورې ټین تړلی ده. ډېر ښه. ډېر ښه. په یارۍ به مه خلق ولې نه خبرېږي، غمات غاړې پورې ټین تړلی ده. او ساده څنګه یې لاس بل په لاس چې ورکړم، ساده څنګه یې لاس بل په لاس چې ورکړم، محبت مې پرې کامین تړلی ده. ډېر زبردست. بل یو شعر دا وایي کښلي خوشوای دی په شویېږي به نه. واه. ډېر ښه. کښلي خوشوای دی په شویېږي به نه، اوښ په کوني چې ناست دی اچېږي به نه. ډېر ښه. او د یار د مینې په ګو پات ګرځېدې، د یار د مینې په ګو پات ګرځېدې، اوس چې تر واچې دی خوږېږي به نه. ډېر ښه. د یار د مینې په ګو پات ګرځېدې، اوس چې تر واچې دی خوږېږي به نه. ډېر ښه. او کښلي وسواړه انګریزي غږوي اکرام صاحب. ارشاد یې. کښلي وسواړه انګریزي غږوي، وایي پښتو خو په پوهېږي به نه. ډېر ښه. بیا وایه دا شعر. کښلي وسواړه انګریزي غږوي، وایي پښتو خو په پوهېږي به نه. ډېر ښه. او ساده په مینه چې یو دغه خوند ده، ګډ د شپه شوره خو ډارېږي به نه. ډېر ښه. ډېر زبردست. ډېر ساده په مینه چې یو دغه خوند ده، ګډ د شپه شوره خو ډارېږي به نه. ما خپله یو شعر کړی و ودرستان چې مې جوړ کړی و، هغه روبایي مې مخکې چت ته ویله، د غم ماخوستان چې چل مسته که نه بیا بیا رالی موږ له غم پټ سلي وو. صحیح ده. بیا مې ورته ویله ما ته که نه یې د ستا غم خو را سره یي، ته که نه یې د ستا غم خو را سره یي، خفه مه شه بسیا کړې ورته بستره یي. او ماخوستان ورسره زه په ګپ ودسه، ماخوستان ورسره زه په ګپ ودسه، زړه زخمونو مې سبا عمله خوله سره یي. ډېر ښه. او تا غمونو له فکرونو سره داسې لکه تور ماره سرګوني کماره یي. او نن سبا چوک میان مسه په چا باندې، نن سبا چوک میان مسه په چا باندې، په چاپې چاپې به تا پسې ناره یي. زبردست.
او جیرخولی مین شي گزاره کوي جیرخولی مین شي گزاره کوي ډیرور والا بیا یې لانداره یي او ډېر دیدن نه د زکام او ټوخای واخله لږ دیدن د ملک خان ته وارایي. زبردست ډېر ښه. اچھا لیکي خو مې یو هغه کړی و نصیحت و د کښلې دپاره مال کښلیا څه ونه خورې د چا نه مین لیکل کوي اوس کښلیا څه ونه خورې د چا نه مین لیکل کوي اوس بیا به په دغه یې پېشمانه مین لیکل کوي اوس. ډېر ښه. چې څه شی خورې دا به لیکسي خبر به نه یې چې څه شی خورې دا به لیکسي خبر به نه یې دا به بدۍ په ورځ ګاڼه سي خبر به نه یې یوه نوې دا واوره له ما نه مین لیکل کوي اوس چې څه شی ونه خورې د چا نه مین لیکل کوي اوس. ډېر ښه. الله خو به درېږي الله به دوی لیکلی بیا یي لا خو به درېږي لا به دوی لیکلی بیا یي دا به بیا یي ژېلنداره یي لیکلی بیا یي رقیب به شین وي له خندانه مین لیکل کوي اوس چې څه شی ونه خورې د چا نه مین لیکل کوي اوس. او بعضې ډېر داسې عاشقان دي خوړلی غواړي بعضې ډېر داسې عاشقان دي خوړلی غواړي د سلو دوو نقصانیان دي خوړلی غواړي بیا بیا راریا ورته له چا نه مین لیکل کوي اوس چې څه شی ونه خورې د چا نه مین لیکل کوي اوس. او ما ملک خان غاړه کړه خلاصه خبر مې کړلې ما ملک خان غاړه کړه خلاصه خبر مې کړلې غزل مې پیش کړلې خلاصه خبر مې کړلې اوس خوښه تا ده په ما ګرانه مین لیکل کوي اوس چې څه شی ونه خورې د چا نه مین لیکل کوي اوس. ما ویله نن شپه به په ګپ تېره سي 22 شپه لنډه ده په طرف تېره سي ما ویله نن شپه به په ګپ تېره سي 22 شپه لنډه ده په طرف تېره سي د جانان مینه خاص د چوسکي مثال چې خولې ته یې ولې داسې خړپ تېره سي او دا خو تا چې نازیې غوندې خویان دي دا خو تا چې نازیې غوندې خویان دي دغه دل بدل سلطان مې د خوښ نه دي هر چې څه کوې کوی خو خپل جي چې هر چې څه کوې کوی خو خپل جي چې دا بې جایه صحبتان مې د خوښ نه دي ته خو سیخ سیخ ورته ګورې ملک خانه خو خبر ته یار چشمان مې د خوښ نه دي خپل دا او که پردای دا خو بس چې کوي خپل دا او که پردای دا خو بس چې کوي زړه چې مې یو دای ده خو بس چې کوي خپل دا که پردای دا خو بس چې کوي زړه چې مې یو دای ده خو بس چې کوي سرانه پوښتنې او ګویژنې کوي سرانه پوښتنې او ګویژنې کوي سړی نه ده زمری ده خو بس چې کوي کښلو په محفل چې کښلی دا ښکاري کښلو په محفل چې کښلی دا ښکاري ځاڼې وال بچای ده خو بس چې کوي ډېرو عاشقانو ورته ډکي سله ډېرو عاشقانو ورته ډکي سله داسې یو زیړی ده خو بس چې کوي او بس ته ملک خانه نور یې مه چېړه بس ته ملک خانه نور یې مه چېړه ګولډن چرګو چای ده خو بس چې کوي زړه چې مې یو دای ده خو بس چې کوي خپل دا که پردای ده خو بس چې کوي زوړ شعر خو به وایو ورته یې وایي ای رقیبه ټیډي نه خرڅ کړه یار غواړې ای رقیبه ټیډي نه خرڅ کړه یار غواړې خدای دې خوار کا په مندراړې خولې لا زاړې او چیرې خرچ ور باندې وکړه بیا غږېږه چیرې خرچ ور باندې وکړه بیا غږېږه په 50 روپو دې وچې سي خولې لاړې او په اسانه داسې چا موندلي نه دي په اسانه داسې چا موندلي نه دي ما د سر وینې د پښو په طرف لاړې نن سبا خوبانو چرنګه خرچې دي اکرامه نن سبا خوبانو چرنګه خرچې دي ته رقیبه غلطۍ اکښلي په تراړې او ملک خانه ته خو وتې بوتې وایې داسې نه چې څوک دې ونیسي تر غاړې ورته یې د زړه پیزو مې تر تخلاص چې ورته کله راځې د زړه پیزو مې تر تخلاص چې ورته کله راځې تا د غرور د شیخ بدین په چړۍ نه سخته ډېر زبردست د زړه پیزو مې تر تخلاص چې ورته کله راځې تا د غرور د شیخ بدین په چړۍ نه سخته یو دوه درې شعر دي وایي ما به تا په مخ کې ډېر کمزوری جان ګڼلی ما به تا په مخ کې ډېر کمزوری جان ګڼلی تا ته مې خوږمۍ ویله ما به ستوری جان ګڼلی تا ته مې د زړه په کور چې جای درکړه دلبر مې وې ما بغیر له تا یاره بې کوره جان ګڼلی ډېر زبردست ډېر ښه ډېره زیاته مننه ملک خان ساده صاحب د خوندورو شعرو یقینا چې موږ ډېر خوند ځینې واخیستی
یقین ساتو چې ملګرو به هم ډېر خوند ځینې اخیستی وي. ملګرو ملک خان ساده صاحب ډېر په زړه پورې کلام درته پیش کړی او دا وخت د موږ د پروګرام وخت هم سرته رسېږي. په بل پروګرام چې به بیا سره وجود کېږو موږ ټولو ملګرو ته راکړئ اجازت دی. لوی الله په امان.